بل زموږ سره ټاپک دی commutative property with respect to addition in matrices. دوی چې A B be any two matrices of the same order. A matrix په چې کوم order دی د B matrix په هغه order وي نو دی وی چې که A د B سره جمع کې او که B د A سره جمع کې نو زموږ سره به د دنه چې کوم resultant matrix راغی او د دنه چې کوم resultant matrix راغی نو د هغې په منځ کې به condition د equality satisfy کیږي. نو دې پراپرټي ته ویل کېږي commutative property with respect to addition ځکه چې اپریټر څه استعمال شوی دی addition استعمال شوی دی. فار ایگزامپل مونږه دا میټرکس دوه میټریسز اخلو مونږ میټرکس A واغیستو د اډر دی 2 cross 3 دوه روز دي درې کالمز دي. میټرکس B واغیستو د اډر دی 2 cross 3 دوه روز دي درې کالمز دي. مونږ دی A plus B the addition of the matrix A with the matrix B is satisfied ځکه چې زموږ سره د matrices د addition لپاره condition دا و چې د دې دواړه matrices order به same وي نو زموږ سره د matrix A او د matrix B order same دي condition satisfy کیږي. د addition process چې مونږ کوو نو مونږ به corresponding elements د matrix A د matrix B سره سکو اپریټ کو په addition operation باندې چې کله موږ دا اپریټ کړه نو ریزلټ ته موږ دا میټرکس راویستو چې د دې ریزلټنټ میټرکس کې دوه روز دي درې کالمز دي نو د اډر شو 2 cross 3 نو موږ بای ډیفینیشن په ډیفینیشن کې موږ دا ویلو چې کله زموږ سره دوه میټریسز موږ اډ کو A میټرکس د B سره موږ اډ کو نو ریزلټنټ چې کوم میټرکس راشي نو د اډر به هغه وي کوم چې د میټرکس A او د میټرکس B اډر دی. وز که پرس که مونږه B میټرکس د A میټرکس سره اپریشن وکړو مونږه B plus A که مونږ کلکولیټ کو B plus A د B میټرکس مونږ دلته ولیکو A میټرکس هم دلته ولیکو د B او A اډر سیم دی دلته هم دا دی 2 cross 3 میټرکس او دلته هم دی دا 2 cross 3 میټرکس. نو د ایډیشن د کنډیشن مطابق مونږ به کرسپانډینګ ایلیمنټس د میټرکس A او د میټرکس B اپریټ کو هغه اپریشن څه شی دی هغه اپریشن دی ایډیشن د اپریشن نه پس مونږه ریزلټنټ دا میټرکس حاصل کو. وز که پرس کا د دې میټرکس اډر هم دی 2 cross 3 دوه روز دي درې کالمز دي. وز که مونږ ایکویشن فرست او ایکویشن سیکنډ ته وګورو ایکویشن فرست ایکویشن سیکنډ ته نو زموږ سره په ایکویشن فرست کې چې کوم میټرکس راغی دا اډر دی 2 cross 3 په ایکویشن 2 کې چې کوم میټرکس راغی دا هغه اډر هم دی 2 cross 3 دا کنډیشن اډر د دوه میټریسز سیم دی په ایکویلیټي کې دا یو کنډیشن سټیسفای شو. دویم کنډیشن دا و چې کرسپانډینګ ایلیمنټس اف دیز ټو میټریسز آر د سیم زموږ سره کرسپانډینګ ایلیمنټ په ایکویشن فرست او سیکنډ کې چې کوم میټریسز دي هغه هم سیم دي نو زموږ سره دا میټریکس د دې میټریکس سره د ایکویلیټي کنډیشن سټیسفای کوي. نو دې وجنه زه که پرس که دا دواړه کمپیر کم نو موږ به حاصل کو چې A plus B is equal to B plus A لکه دا ایکویشن دا میټرکس چې راوچت کم د په ځای باندې د دانوم کېدمه دلته سبسټیټیوشن وکړم نو موږ به ریزلټ حاصل کو A plus B is equal to B plus A by transitive property. اوس زموږ سره یو اهم خبره ده چې مونږه commutative property with respect to addition define کړه هغه property hold کیږي خو commutative property with respect to multiplication do not hold in matrices. لکه په جنرالایز فارم کې چې A زه د B سره ضرب کما نو لازمي نه ده چې د هغه نه چې کوم میټرکس راشي چې هغه برابر وي چې B میټرکس د A سره ضرب کم په جنرالایز فارم کې. It is not necessary that A multiplied by B is equal to B multiplied by A. بعض ټایم کې به A د B سره ضرب کیږي خو B به د A سره نه ضرب کیږي. بعض ټایم کې به A د B سره ضرب کیږي خو یو میټرکس پته راځي خو B به د A سره هم ضرب کیږي خو بل میټرکس پته راځي نو په جنرالایز فارم کې دا کنډیشن نه هولډ کیږي. مثال په تور باندې A تاسو سره یو میټرکس دی چې 2 cross 2 میټرکس دی دوه روز دی دوه کالم دی. B تاسو سره بل میټرکس دی هغه دی دوه روز دی یو کالم دی پکې 2 cross 1 دا میټرکس دی 2 cross 2 نو کپرس که زه A د B سره ملټیپلیکیشن کوم نو کنډیشن سټیسفای کیږي. د اولنی میټرکس کالمز د دویم میټرکس د روز برابر دي نو condition for multiplication is satisfied.
وس چې کله مونږه اپریشن کوو د ملټیپلیکیشن نو سیم هغه خبره ده مونږه د میټرکس A اولنې رو به د اولنې کالم سره ضرب کو اولنې رو مې 1 ملټیپلای بای 5 پلس 2 ملټیپلای بای 6 ریزلټ یې سره راځي 5 پلس 12 دین ریزلټ راځي 17 ریزلټ په چرته رو و فرست کالم او فرست ریزلټ په دو فرست رو فرست کالم کې اوس چونکه بل کالم نشته نو سیکنډ رو ته راځم 3 ملټیپلای بای 5 پلس 3 ملټیپلای بای 5 plus 4 multiplied by 6 15 plus 24 result راځي 39 نو د په ملټیپلیکیشن کې د اولنی میټرکس سیکنډ رو او د دویم میټرکس فرست کالم استعمال شوی نو ریزلټ پیژنم په سیکنډ رو په فرست کالم کې نو زموږ سره چې دا کوم میټرکس ریزلټنټ راغی دا و 2 کراس 1 دوه روز دی یو کالم دی خو که فرض که مونږه B ملټیپلای بای A دې کلکولیټ کول غواړو B ملټیپلای بای A نو د په دې ملټیپلیکیشن کې اولنې میټرکس B دی چې د روز دی 1 په د کې دویم میټرکس چې دی نو دا دی زموږ سره A چې په د کې د نمبرز اف روز دی 2 په اولنې میټرکس کې نمبرز اف کالمز دی 1 په دویم میټرکس کې نمبرز اف روز دی 2 نو چونکه د ملټیپلیکیشن کنډیشن نه سټیسفای کیږي یعنی B ملټیپلای بای A از امپاسبل دا ریزلټ مونږه کلکولیټ کولای شو نه نو د دې وجه نه مونږ وایو چې د AB نه خدا میټرکس راغی او BA امپاسبل نو سو ان جنرالایز فارم A ملټیپلای بای B از ناٹ ایکوال ټو B ملټیپلای بای A اوس زموږ سره بل پراپرټي دا هغه ته ویل کیږي اسوسییټیو پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن دی وایي چې که فرض که A, B, C, any three matrices of the same order be M cross N. The A matrix order هم M cross N دی د B matrix order هم دی M cross N د C matrix order هم دی M cross N such that دی دا کنډیشن سټیسفای کی چې B پلس C لاول مونږه د دوی سره اپریشن وکړو د ایډیشن دا غینه چې کوم ریزلټنټ میټرکس راشي نو بیا د A میټرکس سره اپریشن د ایډیشن وکړو نو د دوی نه چې ریزلټنټ کوم میټرکس راځي نو دا به برابر وي چې A B لاول اپریشن د ایډیشن وکړو دا غینه پس سره د C میټرکس اپریشن د ایډیشن وکړو د هغه نه به سیم هغه میټرکس راځي کوم چې د دې نه ریزلټنټ میټرکس راځي نو دا کنډیشن به هولډ کیږي کنډیشن د ایکویلیټي به هولډ کیږي نو د ویل کیږي اسوسییټیو پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن ځکه چې زموږ سره اپریشن شوی دی د ایډیشن ځکه ورته ویل کیږي اسوسییټیو پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن مثال په تور باندې مونږه مثال اخلو فرض که A سره میټرکس دی 2 کراس 2 B میټرکس دی 2 کراس 2 C میټرکس دی 2 کراس 2 زه دلته کې کنډیشن چې کوم چې A پلس B پلس C is equal to A plus B لاول اپریشن وکړو پلس C اوس دا A میټرکس مې خپل ځای ولګو B میټرکس مې ولګو C مې ولګو د A میټرکس او د B میټرکس په اپریشن لاول کوم دلته کې او C میټرکس مې آوټ کو اوس دا میټرکس A په خپل ځای باندې راغی او د میټرکس B او C په منځ کې بلاول اپریشن وکم نو چونکه order سیم دی ایډیشن از پاسبل د دوی د اپریشن نه پس مونږه کریسپانډینګ الیمنٹ ایډ کړه ریزلټنټ میټرکس راغی چې دا هغه کې 2 روز او 2 کالمز دي او دا زموږ سره میټرکس A په خپل ځای راغی سیمیلرلی دلته کې د A میټرکس او د B میټرکس سره اپریشن بلاول کوم ایډیشن د کنډیشن اف ایډیشن از سټیسفاید نو کریسپانډینګ الیمنٹ به د دې میټرکس او د دې میټرکس اپریټ کما دا غي ریزلټنټ زموږ سره دا میټرکس راغی او میټرکس C په خپل ځای باندې راغی میټرکس C چې دلته کوم راغلی دی دا ریزلټنټ میټرکس راغی اوس د دې نه پس چې کوم دا اپریشن دلته وشو نو زموږ سره د هغې نه پس 2 میټریسز دلته راځي 2 میټریسز دلته راځي اوس د دې دواړو میټریسز په منځ کې بیا اپریشن دی د ایډیشن نو چې کله اپریشن د ایډیشن دی نو موږ به دا دواړه میټریسز د ایډیشن کنډیشن سټیسفای کوي نو ایډیشن اپریټر به اپلای کو او د کریسپانډینګ الیمنٹ به ایډ کو ریزلټنټ ته دا میټریکس راځي میټریکس هغه 2 کراس 2 سیمیلرلی دا میټرکس چې دی د اډر دی 2 کراس 2 دا اډر دی 2 کراس 2 د A پلس B نه ریزلټ نه میټرکس راغلی بیا ریزلټنټ میټرکس دا دوانه چې دی نو بیا
د ایډیشن کنډیشن سټیسفای کوي موږ به کرسپانډینګ الیمنٹ اډ کو ریزلټنټ دا میټرکس راځي. وس د دې دوه میټریکسز د میټریکسز په منځ کې موږ کنډیشن د ایکوالټي ګورو. زموږ سره د دې میټریکس اډر دی 2 × 2 د دې میټریکس اډر دی 2 × 2 کنډیشن چې د ایکوالټي اولنې کنډیشن سټیسفای کیږي. بیا دویم چې کرسپانډینګ الیمنٹ اف دیز میټریکسز آر د سیم. corresponding element زموږ سره د دوه میټریکس سیم دي. سو د ایکوالټي د کنډیشن اف ایکوالټي هولډ. وس دا میټریکس چې دی نو دا راغلی دی زموږ سره د دې A پلس B پلس C نه او زموږ سره دا میټریکس چې کوم راغلی دی نو دی زموږ سره چې بیک لاړ شو نو دی زموږ سره راغلی دی د A پلس B پلس C نه. نو د دې دوانو د ریزلټنټ میټریکس او د ریزلټنټ میټریکس په منځ کې کنډیشن د ایکوالټي هولډ کیږي. نو د وجه نه د لا ته ویل کیږي اسوسییټیو پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن. بل لازم سره دا اسوسییټیو پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن. دی وایي چې کپرس کا A B C any three matrices وی چې کنفرمیبل فار ملټیپلیکیشن. یعنی د دې مطلب دا دی چې که B C ز ضرب کوم نو د په دې دوانو په ضرب کې دا اولنۍ خبره ده چې د دې په ضرب کې د اولنۍ میټریکس په دې کې B دی چې د کالمز د روز برابر وي او د دنه چې کوم ریزلټنټ میټریکس راشي نو د هغه سره د A ملټیپلیکیشن پاسیبل دی. یعنی د بیا کالمز برابر وي چې د دنه کوم ریزلټنټ میټریکس راغلی دی د هغه د روز. سیمیلرلی د A میټریکس د اولنی میټریکس کالمز برابر وي د B د دویم میټریکس د روز او د دې نه چې کوم ریزلټنټ میټریکس راشي نو د هغه روز برابر وي د C میټریکس د هغه کالمز برابر وي د C میټریکس د روز. نو بیا به زموږ سره دا میټریکسز کنفرمیبل فار ملټیپلیکیشن وي. نو وایي چې په دوی کې به اسوسییټیو پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن هولډ کیږي. فار ایگزامپل A B C ستا سره میټریکسز دي. د A B C میټریکسز B C مال اول پروسیس د ملټیپلیکیشن کوم. B میټریکس اډر دی 1 × 2 د C میټریکس اډر دی 2 × 2. B C multiplication is possible. یعنی د B میټریکس کالمز د C میټریکس د روز برابر دي. B میټریکس ولګېدو C میټریکس ولګېدو. اوس زموږ سره دلته کې دا رو به ضرب شي د سره رو ضرب شوه. ریزلټنټ چې دی 3 × 1 3 اور 2 × 3 is equal to 6. دا ریزلټ راځي زموږ سره څه شی 6 + 3 is equal to 9. رو و فرست کالم و فرست ریزلټ په مونږ کې دو په فرست رو فرست کالم کې چونکې بل کالم شته نو بل رو شته نو دا کالم براوالو بیا به دغه رو سره ضرب کو 3 × 2 plus 2 × 4 3 × 2 is equal to 6 2 × 4 is equal to 8 result is 14. وس د په کلکولیشن کې زمون سره د اولنی میټریکس اولنې رو او د دویم میټریکس دویم کالم استعمال شوی نو ریزلټ پکدو فرست رو سیکنډ کالم کې چونکه زمون سره بل رو شته نه نو زمون سره دا ریزلټنټ میټریکس راغی بی سی میټریکس اډر څه شی دی دا زمون سره په دې صورت کې 1 × 2. وس د دې میټریکس دا ریزلټنټ میټریکس سره A په ملټیپلیکیشن کې راولم چې A سره ملټیپلای کوم د A میټریکس اډر دی 2 × 1 او دا ریزلټنټ میټریکس اډر دی 1 × 2. د اولنی میټریکس کالمز د دویم میټریکس دا چې کوم ریزلټنټ میټریکس دی دا د روز برابر دی. ملټیپلیکیشن از پاسیبل. A میټریکس مو لګو B C میټریکس مو لګو د دوی د ملټیپلیکیشن نه پس هم سیم هغه اپریشن دی فرست رو فرست کالم first row second column second row first column second row second column result مونږ په خپل ځای کې خو دا ریزلټنټ 2 × 2 میټریکس راغی. اوس دغه نه پس مونږ A B لاول ضرب کو A میټریکس د B سره لاول ضرب کوم نو دا اولی میټریکس کالمز د دویم میټریکس د روز برابر دي. A میټریکس ولو B میټریکس ولګېدو. اوس د دې دوانو سمپل هم هغه ارتمیټیک اپریشن دی او ریزلټ سره دا میټریکس راغی. اوس چې دا کوم ریزلټ میټریکس راغی نو د سره C میټریکس ضرب کوم نو د میټریکس اډر دی 2 × 2
دلته کې زموږ سره میټرکس چې راغی دا ریزلټنټ ای بی هغه اډر دی 2 کراس 2 او ضرب کوم سی میټرکس د سی میټرکس اډر دی 2 کراس 2 ای بی میټرکس ریزلټ 2 لګیدو او سی میټرکس لګیدو د ملټیپلیکیشن نه پس څنګه چې موږ د دې نه مخکې دا په ډیټیل ایکسپلین کو ریزلټنټ دا میټرکس راغی دا اډر چې شری 2 کراس 2 was the equation number second show the equation number first show په equation first او second کې زموږ سره د دې دوه matrices order same دی بیا corresponding element of these two matrices are the same so this matrix is also equal to A multiplied by B plus C A multiplied by B C نو مونږه اکویشن نمبر فرست او اکویشن نمبر سیکنڈ کمپیر کو دا غیر کمپیریزن نه پس مونږه ریزلټ حاصل کو چې A multiplied by BC is equal to A multiplied by B multiplied by C this